السلام علیکم کتون کو تاسو ګورو چې دا هغه ځای دی پاسپورتس باندې ډیر مشهور دی علاقې خیبر زخه خیل نیکی خیل او د سلطان خیل ریاض او دا هغه ګراوندونه دي په کومو کې چې تیر ای پی اے خالد محمود صاحب د دغه ځای د ایچ سی د طرفه ویزیټ کړی و چې په دغه علاقه کې به مونږ یو یونیورسٹی تعمیر کوو او د بده مرغه هغه یونیورسٹی خود څه ونه شوه چې دغه ګراوندونه هم دغسې شاړ پراته دي او چونکې اوس مرجر شوی دی د حکام بالا نه د دغو ګلالو ماشومانو دپاره د ګراوندونو او دغه تیر شوی کوم یونیورسٹی چې پلان شوی و په دغه علاقه کې د هغې تعمیر کېدو غوښتنه کوو او دا یو تاریخي مقام دی یو تاریخ لري دا علاقه دا هغه سټوپه ده چې تاریخ لیکي چې دا 500 سال قبل مسیح جوړه شوې ده او د دغې سټوپه بیا ودانېدل هم په کار دي چې سیلګری راځي او د دغه نه یو قسم لا د دغې علاقې یو انکم جوړ شي ځکه چې کوم ځای ته هم سیلګری ځي د هغې خپل یو فیس وي یو ټیکټ وي په کار دی چې په دا باندې مونږ د دغې ځایي علاقې دپاره ځایي خلکو دپاره او د بهر نه راتلونکو خلکو دپاره ټیکس ولګو او یو د سیل ځای وګرځېږي او دا تاسو وینو چې د ټورست لپاره هغه ټورست ریزورت هم جوړ شو او جوړیږي بلکې روان دی تعمیر کېدو والا دی او دا خیبر ایجنسی چې انکه اوس ورته د ضلع خیبر ویل کیږي ډسټرکټ چې کوم کی د خیبر د دغه علاقې د ودانېدو لپاره دغه ګراوندونه او دا تعلیمي ادارې چې کله آبادی وي نو انشاء الله تعالی چې اسپاتالونه به تش پراته وي او کله چې دا ګراوندونه آباد وي نو خوشحالی به وي امن به وي او د حکومتي چارواکو نه مونږ یو ځل بیا غوښتنه کوو چې په دغه ځای باندې هغه د خالد محمود کومه پلان شوی یونیورسټی چې وه چې ویزیټس پکې څو څو پیرې شوي دي د هغې ری اوپن کول غواړو چې هغه فایل دې بیا کولاو شي او په هغې نظر ثانی وشي ځکه چې دغسې زمونږ سره څو څو پیرې په دغه علاقه کې یو شنه باغونه راته وخل شي خو پته نشته چې هغه کې د حکومت چارواکو خپلې کومې فائدې وي هغوی ته چې کومې فائدې ښکاره شي هغه کار واخلي هغه شوري کی خو چې د عوامو فلاح بابود پکې وي نو هغه کارونه رستو کیږي او ډیلی کیږي یو ځل بیا تاسو په خدمت کې دا عرض کول غواړم چې دا ګراوندونه دا یونیورسٹی دا تعلیمي ادارې دې جوړې کړې شي ډیره مهرباني.